د ژوند وتلي پسه نه دي اریان په دار ختلي پسه نه دي اریان هغه چې تلي دي هغه تلي دي هغه چې تلي دي هغه تلي دي هغه راغلي پسه نه دي اریان هغه چې تلي دي هغه تلي دي هغه راغلي پسه نه دي اریان زمیره مونږه هسې ژوند تباه کو دلته کې ښکلي پسه نه دي اریان السلام علیکم ملګرو او زه هایون یم د هایون ویب ټي وي په شیشه باندې تاسو ته زموږ چې کوم پروګرام و د ځمکې ستوري د څه وجوهاتو په وجه موږ د هغې نوم بدل کړو زموږ پروګرام به اوس صرف چلیږي په ستوري نوم مینهوالو څنګه چې تاسو ته پته ده په دې پروګرام کې موږ هغه ستوري تاسو ته مخاطب کوو چې هغه ځلنده ستوري وي په هغه ستورو کې را سره یو ستوری ناست دی چې د هېڅ تعارف کولو محتاج نه دی یو ځلنده ستوری دی د هغه تعارف د شانه پټ نه دی زمیر خان زمیر صاحب چې ډېر تکړه شاعر را سره ناست دی غواړم چې د هغې ژوند د هغې نه وپوښتو السلام علیکم وعلیکم سلام ډېره مهرباني ستاسو مننه او شکریه او بل د بصر صاحب خبره پکې په منځ کې راغله اوس هم واورېدله نو هلن کې د هغه زه ډېر زیات غټ پین یم هغه یو نظم ته چې کم دی نو مطلب چې خندا خو ورته سړي له نه ورځي خو جړام د سحده پورې صحیح خبره وردار سړی کوي نو بل چې کم دی نو ټول مینوال چې څونه ستا څونه مینوال مونږ ګوري څونه پښتانه ګوري ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خو ځکه چې پروګرام به ګوري نو سلام اخیستل به ورله لازمي وي زمیر صاحب د مینوالو دپاره یو دوه درې پوښتنې درنه کومه جواب یې راله راکوې مینوالو غوښتنه ده چې زمیر صاحب نه دا پوښتنې وکړې تاسو شعر او شاعرۍ سره تعلق د کله نه ساتئ یاره د شعر او شاعرۍ سره خو د 2000 نه دا پردي شعرونه به مې ورانول خپل مې نشو جوړولی مړه لکه نورې په منځ کې بیا 2006 کې مې یو غزل ولیکو خو هغه هم ګډوډ و بیا مې په 10 کې ولیکو هغې هم سمې نه خوړ په تېرې نه بعد مې بیا ښه صحیح شعر شروع کړ ښه جي ماشاءالله زمیر صاحب تاسو اورېدو چې هغه د شعر سره تړون د کله نه ساتي یو داسې انسان چې د هغې تعارف څنګه وکړم تاسو سره د هغې تعریف څنګه وکړم هغه د هېڅ تعارف کولو محتاج نه دی زمیر صاحب د میډیا ښایست دی د میډیا شهزاده دی غواړم چې ستاسو دپاره ترې څه کلام ریکارډ کړو نو څه به راته وایې زه خو یم روماني شعرونه به راته ووایم صحیح دی چې څنګه ستاسو خوښوي مینهوال به تاسو په انتظار وي چې دا داسې ښکاري چې په کور کې تورسرې نشته ګوره یو خواښې په انګور باندې تعویض کړی دی د کاپر زوی لوري در نه کړه نو اوس یې وجنې ظالمه ولې دی په ترور باندې تعویض کړی دی هغه زما او د هغې په منځ کې ډکې څه و هغه جینۍ یې په خپل رور باندې تعویض کړی دی هغه زما او د هغې په منځ کې ډکې څه و هغه جینۍ یې په خپل رور باندې تعویض کړی دی او دی به په مخه مخه ویل تا خو له یې له ورکوم د هغې وجې یې په مور باندې تعویض کړی دی دی به په مخه مخه ویل تا خو له یې له ورکوم د هغې وجې په مور باندې تعویض کړی دی زمیره زره دې خبرو نه بیخي خلاف هم دی یو مولا راله په زور باندې تعویض کړی دی ډېر ښه شعر دی دا خو روماني یو څو شعرونه مې ذهن لراله هغه مې درته ووې او بل غزل غوښتنه به رانه ته کې ویل به یې راته زمۍ زمیر صاحب داسې ده چې ستاسو یو غزل د بل غزل نه ښکلي دي نو زه وایم چې تاسو راته غزلې وایئ او زما راته غوږي مینهوال هم د دې خبرې په انتظار دي خو زه وایم چې کم ستاسو د خوښې غزل دی مینهوالو ته حقې دی چې هغه اوري را دې نه کړه زما ژوند دې دل دوبې کو چې په کور درته زړه شي قبه وشي را دې نه کړه زما ژوند دې دل دوبې کو چې په کور درته زړه شي خبه وشي یا رقیبه تا واده کړله او ستا شوه په ډولۍ به درته مړه شي خبه وشي یا رقیبه تا واده کړله او ستا شوه په ډولۍ که درته مړه شي خبه وشي دا زړګی مې لا د کاڼي په شان سخت دی که دا زړه مې لږ اوبه شي ښه به وشي دا زړګی مې لا د کاڼي په شان سخت دی دا زړګی که مې اوبه شي ښه به وشي دا رقیب دی خدای مړ کړي یارانو که بیا ماته راواده شي ښه به وشي ډېر ښه مینهوالو تاسو ته پته ده چې زمیر خان زمیر صاحب ترنم هم ډېر ښه ترنم دی غواړم چې دې نه څه ترنم کې ریکارډ کړو څه به راته وایې ترنم کې راته درې څلور شعرونه یې دا درته وایم
هو زما د خولې د خندا شاته څومره غم پروت دی زما د خولې د خندا شاته څومره غم پروت دی ته خبر نه یې مړې ما ته څومره غم پروت دی ته خبر نه یې مړې ما ته څومره غم پروت دی زما د خولې د خندا شاته څومره غم پروت دی او د محبت کنډې د هر سړي په زړه کې دي جو د محبت کنډې د هر سړي په زړه کې دي سو هر چا تللې مړه چاته څومره غم پروت دی چا تللې مړه چاته څومره غم پروت دی زما د خولې د خندا شاته څومره غم پروت دی ته خبر نه یې مړې ما ته څومره غم پروت دی او کمړه شو اسرافیل شپېلې زرو وخا کمړه شو اسرافیل شپېلې زرو وخا سوچ ورته وکړه د دنیا ته څومره غم پروت دی سوچ ورته وکړه د دنیا ته څومره غم پروت دی زما د خولې د خندا شاته څومره غم پروت دی زما د خولې د خندا شاته څومره غم پروت دی او دروغ خبرې وشي بل حاضر ونیسي دروغ خبرې وشي بل حاضر ونیسي رښتیا خبره د رښتیا ته څومره غم پروت دی رښتیا خبره د رښتیا ته څومره غم پروت دی زما د خولې د خندا شاته څومره غم پروت دی او دلته قلار شئ شاعرانو په قلار تکینه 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 مولا خبر نه دی مولا ته څومره غم پروت دی مولا خبر نه دی مولا ته څومره غم پروت دی زما د خولې د خندا شاته څومره غم پروت دی اے مړې نه خبر ماته څومره غم پروت دی او ننا زمیرا لیونی داسې زړی وخوړ ننا زمیرا لیونی داسې زړی وخوړ ما ورته ویلي کنه تا ته څومره غم پروت دی ما ورته ویلي کنه تا ته څومره غم پروت دی زما د خولې د خندا شاته څومره غم پروت دی ته خبر نه یې مړې ما ته څومره غم پروت دی ډېر ښه جي ډېر